بیا هم ستړي ماشي ډیره زیاته مننه چې تر دې دمه د موږ سره ملتیا کړې. مینه اکبري سټوډیو کې را سره دی، دا چې د کوم څه په اړه معلومات راټول کړي دي مینې نه یاورو. مننه مرسل جانی، سادی هم سر په خیر وي، احمد سادی هم سر په خیر وي. مننه، وخت ډیر کم دی چې معلومات شریک جنجال می پروډوسر سره مل رسل به ماته ډیر وخت راکوي ځکه چې معلومات هم سپات کیږي. سلامونه او نیک هلمی ومني قدرمن لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ اوسئ او د خپل کورنۍ تر څنګ خوښ او خوشاله اوسئ. نو که څنګه چې تاسو انزور نه ګوري د ترکاری او د سبزیجاتو انزور نه دي، نو لومړی به ویټامینونه او مدني موادونو ته اشاره وکړم. په ترکاری کې په ټوله کې سبزیجاتو کې لږه ګشنیز، ترتیزک، پالک، کوم ترکاری ګان چې دي شته ویټامین نه پکې، لکه ویټامین ای، ویټامین ای، ویټامین بی، ویټامین بی شپږ، ویټامین بی نه، ویټامین سی، ویټامین دی، او همدارنګه کوم مدني موادونه چې په ترکاری کې شتون لري لکه کلسیم، فاسفر، پوتاشیم، مګنیزیم او نور شتون لري. نو تاسو فکر وکړئ کله چې په ترکاری کې دومره ډیر ویټامین نه دي، نو زموږ روغتیا ته څومره ډیر ګټه رسوي. د دې کسانه چې غوخه خوري خو هڅه وکړي چې د غوخه څخه ډډه وکړي، د غوخه پر ځای باندې ام اقتصادي تمام شي او هم خه ګټور وي، نو ترکاری څخه ګټه واخلي. کوم کسان چې مثلا ډیر وزن لري، د وزن د زیاتوالي نه رنځ وړي، نو هڅه وکړي چې ترکاری څخه ګټه واخلي، ترکاری خوري او کله چې خواړه خوري د نوش پیاز څخه ډیر ګټه واخلي او همدارنګه د عادي پیاز څخه ګټه واخلي، ترڅو چې د خوړو د هضم لامل شي او ستاسو روغتیا ښه وي. نو کوم کسان چې د هډوکو درد لري، د هډوکو د درد لپاره هم د هډوکو کلکوالی لپاره ام د ترکاری ډیره ښه ثابته شوې ده. په سړونو کې ویل شوي کوم کسان چې د شکر ناروغي لري، د شکر ناروغي سره کوم مخامخ یاستي، نو هڅه وکړئ چې د ترکاری څخه ګټه واخلئ، د سبزیجاتو څخه ګټه واخلئ، ترڅو چې د ښې روغتیا څښتنان اوسئ. او ډیره مهمه ده چې ماشومان خو زموږ اوسه راتلونکی ده، او د ماشومان لپاره هم تل هڅه وکړئ چې خپل ماشومان ته ترکاری چمتو کړي، امداسي په خام شکل سره ترکاری ورته ورکړي د خوړو پر مهال، او پالک کم درنګه سبزیجات ترکاریګانی پخې کړي او خوند هم تری واخلي، او ترڅو چې ساسو د بدن وړ ویټامینونه هم پوره کړي. د سترګو د دید لپاره هم ترکاری ډیره ښه ثابته شوې ده. د کوم کسانو سترګې کې چې اضافي غوښه اوسيږي، اضافي وازي اوسيږي، نو هڅه وکړي چې د ترکاری څخه ګټه واخلي. بله، مننه د تاسو.